السلام علیکم قدر منور دین کو پروگرام د کورکلی او زمصا سود کورکلی بنده ہدایت الله گل خبر ده شه ده چې دا کورکلی ډیر یخ شوی دی او دا شه زالیمه یخنی دی دا سی یخ خوريږي چې هغه د ګرمه د جون جولای د ګرمه غ شپې د بندنه هيري ډیره موده پس د جيمي داسه شپو کتا که بنده پکې ګرځي نو پدې مخ پدې پوزا پدې خوله پدې تندې داسې سپېره سپېره ورکې او کله پکې تاسو ګرځئ دی راو ګرځي دی نو بیا یعین ان چې دا مقصد بشره په دې مې سوچ کول شه دا مقصد بشره به مونږ په وډګوالي کې وي نو بشره خو لکه وې دا مقصد خو دا مقاله دا مقصد جکم اډو کې دي دا به یادول خلکو نو دا درد شروع کې او د پوزد اثر داسې کلک شي ک له وله چې تنګړې ورکړنه خالی پم کاټ شي په دې یخ کې تیپریزکه چې دا د وښ پهوشوي کم یخ وریږي نو دا سې یخ ډیرمو د پس راغلې دي خو واجب خبره پکې دا و چې مالق وي خواند راکه چې پکې داسې او ګرځیدم او راو ګرځیدم خړه ډیر و خو بیا هم د یخنې خپل یو مزادو چې په یخنې کې یخنینی او په ګرمه کې ګرمینی او په اسپرلي کې ګولنن او په خزان کې ځلې پاڼه رژیدل نه نو بیا خو به د موسمون خوانداسې عجیب غونده کې شي خلک وایي بلکې زوور اور وایي چې د جنوري یخنې د ټولو ناشې واوي بس مونږ کوو سره تسلیم خام او اوس خوزان خی د خیر سره موسمیات او الوی چې د اتم تاریخ نه پس یاد اتم تاریخ ووشه سلک ډیر باران هم وشي نو خبره ده یخنی به ورل شي او ورل يخني چې کوم دغه هغه يخني نه د چرګواله کورني چرګواله غواړه يخنیا غو دنده تیرېږي خون خو کي خو سم تیرېږي نه يخني چې سونه سپورې نو دوه خون کي خو چرګواله او دا چې کومه لګیدونکې يخني دغه غوړه بیا خون کې یو غړې د باران سره اسه خو چانی دی ول کنه چې باران د زمکه آبادی دا او شیرین یار از پتا اباده یما نو دا د زمکه آبادی دا او دا چې د موسم کومه دا پانی جوړې کړي دي ځنه ځنه رچېدل هم دي نو دا به در روان باران سره بیا د لګې ډېری سلسله سره بیا د خزانيو خشته موسم را روان دي سپرلم کولي خو غزان هم ډېر زیات خکولي نو خبرې نو سره ډېری دي او د خیر خبرونه هم ډېر دي او ځنې کیسې سلسله دا سې سلسل چې پاغه باندې په پا کور کلي کې باسونم روان دي نوکور کله کله چې سونه خبرې ډېرې نو دومره خوندوم ډېرې او کله کله خدا خبرې دومره ډېرې شي د ماشومان په جواب باندې چې تا پاتا او بندا پسم پویګیم نه خو خوندې خوې چې چاړه په جواب مور پویګي او ځنې وخت کې د بوډاګانو د داخله داسې د خبرو سره یو دی یخ سره او بیا د ځنې مشران ګولې مولېم کړې دوه کې دوه پاران بیا د جابه سم کار نه کوي نو داسې دګې دې غټ غټ روزيږي یا داسې ښکارل کېږي دا د په دې خلکه برابر نه ځایږي خو یو کور کلی داسې ده کئ چې په دې کې بنی آدم برابر ځایږي کدا ز خپل کور یانه بس بیغه م شه ځکه چې خپل کور خپل کور او چې دغه جونګړې ته دغه کټ ته دغه زی ته دغه خپل د آرام ته باندې وروروسيږي نو داسې وګڼل کېږي د ډیر شواخونه پس د ډیرو ګرانو د ډیرو نرمو ګرمو نه پس خپل زی ته آرام ته را رسیدل خو یو خبره دا چې هغه می په دې زړه اوري را اوري وغه کړي دا د کورکلی د ټولو نامشار کورکل خبره دا بیا چې دغه ګلوی کونو صوبه د ملک ته بیا خو دا سم ویلو کنه دنیا وی لګیا د اوس <خلا> خو دا ټول دنیا چې کم دانو کلی دي ګلوبل ویل شد خو کلی دي کنه نو زمونږه د نگران وزیر اعلی صاحب یو پرګرام شروع کړو او خبره په تخپل تقریر کې مزيدار شاند کړی چې د ډیر مدینه د ما بده ارمان او جذوانانو د لپاره سوکم د بیوزګار جذوانانو د لپاره اوس ویرا تعالی مو کرا کړی دا نو دغیره لپاره یو کار کوم او هغه څه وی دی ما کار چې ګم دینو انتخابات کول دي او ام اوټو نه کول دي خو نه دا کار مکو ور سره او کمنو ډیر خونبو کی نو په خکر کې بیا تاسو بیا غنورم خبره دا او د مشر نه بسوګ تاسو ک چې مشر خوش سکینو بس خ کوي او چې بیا کار د خلکو د فایده او مينو بیا غنورم مزه دا نو خبر دا دی چې وای چې خوشاله پختونخوا خیبر پختونخوا دا بدخره سره جوړاو او دا داسې خبر نه چې دا به خیر جوړیږي او پیر کوو او پیر سوچو او پیر منسوبه بندي کوو پلان جوړینګو دا به کیسره واني وګدغنم دکاله بکیږي په دې کې بددي د میاشت دو درې کې مپاتی دا به تیر شي دا څه نه ده په دې باندې ډیر په تيزه سره کار او شو په روزو په حساب د افته په حساب باندې په توندې توندې کې ټول کارو سره تورې څه د پیسو ټکه محسوس شو په ورني اعلان او شو او خبر دا دی چې د خیبر پختونخوا یی نظامګدې لوی کور پینځه لکه ځوانانو ته الکانو جنوتابه تربيت ورکول شي هنر به ورته خولل شي skil به ورته خولل کیږي کی. چې کم تعلیم یافتدي نو هغه ته به هنر خولل کیږي چې کم تعلیم یافتنه دي هغه ته به هنر خولل کیږي اځه خو زمونږ په دې کلی کې یا په دې سوبه کې اوکستل انسټیټیوټس بیل او ټیکنیکل بیل دی او تعلیمي ادارې بیل دي او پروفیشنل بیل دي او د عام یونیورسټي بیل دي د دنیا جهان رنگارنګ کسمه تعلیمي ادارې دي او دوی ټول په خپل خپل ځای کارم کول او په مختلف لارو باندې روانو نور زور بینینولو ځای بینینولو چې کم خلقو به شبک اوې ډیګري به ترلاسه کړي بیا بوتکار نه ملایوي دوی کار بزک نه ملایوي دوی او سبنه ملایوي چې اغا مارکیټ بیسټ ني لکه دا غي اړو اجت نیچه غنه شوق لګیای د دی کوم ډیگری واخلې او ایم ایس او کی بی ایس او کی او مخکې خو به ایم ای ګان کی دي نو دا غي اجت نی یغي په پا. کار نه پوي غي په لاس کې هونر نه پغي په کې مزغو کې آغا سلیقنه وی چې کار بسنګ کې کې کارخانه بسنګ چلیږي روزګار بسنګ کې کې دفتر بسنګ چلیږي او دا ماموریت د جونبا څنګه منسوبه باندې کیږي اوس دا پروگرام د خیر سره جوړ دی چې د دې ته به هنر ښایو سکل ورته ښایو خصوصا په اي تي کې انفارمیشن ټیکنالوژي کې په نر څنګه او په نورو په کمپیوټر کې او په هغه سيزونو کې کم چې زموږ په لاس او استاذ او په لاس کې موبایل سیټ دی چې د دې نازموږه زوان کول چې کوم دي زوانان چې کوم دي هغه ګټه واټا شروع کیداس یو یقینو کيدا چې کوم موبایل پلاس کې د کنا د غومغه خو خولګیا یو په ګډوړو باندې پدې کې وختېر کو او هغه فائدته و نه خل چې کومه فائدې د پاره د جوړ د بهر دنیا د دې کې کومه ګټې کومه فائدې اوچتې قوه د حکومت د کوشش ته چې زوان کول د دې نه ګټه پورته کی منګ خو دا اربونو روپو نت استعمالو د میاشتې پټول وطن کې او غټه چ گمدن واغته ډیره زیاته کماده الانکه څنګه په بدخوا گاونډي ملک تقریبا او یا اتیا ارب ډالر چ کوم دی د کال اغې غټه کې شرف د اي تي نه د بهر دنیا نه پیسې راوړي خپل ملک ته نوکه مونږ هم په دې هنر باندې ځان پویکو نو د پوی کو کور کلی خبره خدا ده چې امشران وبوي کنه وي چې هنر ارزکا او د کندو په سر کې د پکار بدې راشی نو دا د هنر وخت د هنر زمانه ده او بیا موقته زمانه خو د هنر ټولو مروی کوم اوکه جوړه ده او صوبای حکومت یو موکه جوړه کړي ده همنن دا خبر اعلان شوې دي عام خلکو ته هم په پرون پته لګیدل خو مخچونکې دا کور خلق سافیا نه دماسيو باکیچې کم دې نور خیر خیرات ته واست پته ده خو خبره ده چې ځان بس تیار تکړه کې او څومره چې ځوانان دي او ځوان کول دي او مشران ک شران خويند میند ټول په د دې کې د دینه استفادہ کول دی شيخ پلدوم لیکل دي ريجستره کول دي چې کم هونر دي خای اغینه غټه پورته کړی شپه ک دا سي دي چې هغه با اغې لپاره به تک را تک ضروري نه دي لپاره امتنظامات شوی دي بلاله بلډینګونه زمونږ د تعلیم د شوبې د صحت او د بلدیت او د سوشل ویلفير او د نور بلاله غنو ادارو بلډینګونه شهر نه طرف نصبخینه پورې چې کم دینه پای کې خو سرکاري کار اوشي ډیوټي نو شی به خوش پراتی پټ نو را دنیا کې د دې بلډینګونو د رې شیفتو کې کار اغېسي شي فائدې چا تل شي موږ په بیلونه ورکاو او خرچي مرچي خو پی رواني خو ګټه تجکم ده اغه تاسو فکر نه کوي یا چا سوچ نه کولو ډبل شیفت شروع شو خو دا غي نه بی تجارت شو رو شو او حقیقت کې د خلکو د ګټې د پارا د غي نه फायदा پورته نکړل شو حقیقت د دې زکه کوششونه شوی دی خو به هر حال منګره برازو مسबत طرف ته او پدې کې د ټول نه خبره ورکړه دا, دا, دا چې کیږي چې خلکو ته ځوان کولته اطمینان او اعتماد حاصل شي دا ډیره بنیا دي خبره د پمونکې خونه اطمینان شته ځکه چې حالات د سيدي ګډوډي او حالات چې څنګه سنگین وینو د خلکو ته بیا ته خرابي صحهتم خرابي تندیم چې کم دي نو ګنجي بونجي وي خبره مې دغه ګډوډي بشاندکې او اتهما ټول بندګو راضی شي بندا پجیب مضبوطی عقل یو سره پوئی وسره صحت یو سره او پیسې ټکی وسره ایتو شد لا سو ایت می دښمنه پتاش لاس یا پتاش پخالو کې اعتماد ناراض یو دا اعتماد هله راتلی شي چې د روزګار مو کی وی روزګار وی خلکو سره او خلک لګیا وی خپل چاره شړي خپل غم قاده کې خپل د عزت او د احترام جون تیری او چې سونه خلک په کلار وی په سکون وی نو دوم ر بیا خلق د نورو خلقو خبر او ردوتم تیاری رواداري هم راشي برداشت هم راشي د بل لګته ز خبر بیا بنیادمو او کنا حالات خرابینو بیا خو پختاناسي منځه جدي په پوزمرج مش نه پریدي خو حاسم چتنګ بنیادمي یا بيماريتنګ کړي یا تنګدسته تنګ کړي پیغام نه خبره بد بد پی بدلږي او دا شي بده په لګي چې بالکل جنگ ته تیاری هر وخت نو دا د هنر چې کوم خبره ده کنا نو دا ننر خبره ده دا هنر خبره دا هنر خبره دا. او ده هنه د څه کولو موګه دا نو چې چرت هم تاسو ته موګه په لاس درځي نو تاسو به ان شاء الله ډیر زور ګورې موږ د تلګیا شو او په اخبارونو کې د یو ځېبل زنه معلومات راځي خو ځان به خبر شاته دا څنګه چې وزیر اعلی شه وو منسٹر شه به د ځلې تنظیم یو نور خلک به تاسو به د کور راځي او د خپل ګوتو د لغوي چې خانجی په اصل چې هنر دا ته څنګه کیږي دا, دا په دنیا کې چرتب نه کیږي دی د پاراباتو ځان وخ ساته بيدار به ساته او چا سمره باندې ادم ویخي سمره باندې ادم بيدار او سمره خبره د غوخې خینو دومره بعد د هنر زکولو د چالش دکولو د کار کولو د پیسو ګټلو موقه پلاس ورزي او بیا په دې فون باندې مونږ تاسو دومره پیسې ګټلې شو چې پډالور او کې پاونس کې خلک پیسې ګټي او په پا پاکستان کې پورپو کې خرڅ کې نو ډیرخه گزاره پکې ګډیرخه وخت پې تیريږي او د خلکو په ډیرخه لاړی تیري شي وایو سم بد قسمتې زمونږ داده دا دا دا. نن بد قسمتې نه جوړه خاص خبره ده چې مونږ یو بل ته چل هم نه خایو کنه وایي کله چې دیبم راته چې کم دی نو سبا نېغ نېخ کیږي د سر م پیسې رو دم پاکه جامع غوستی رو دیبم د ګټه وټه خاون شي دا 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 سوچ بدلول په کار دی بس ډیر اوښو دا او یا پین دا او یا کال او شو د یو بل د خپې را خپل په ځای خدا چې یو بل لا شو ورکو او بیا د یو بل د لاس ته باهول په ځای خبره کوي او بیا د غاړه کې د زورو نو د پښموزو د اوچتولو او اخلاصولو نه خبره داري چې پای کې عزت احترام د مشرك شر لحاظ دا ټوله خبرو خیال او ساتلی شي او د مخ کې تک د پاره د یو بل سره امرسته ملګرتیا شروع شې نو دا کور کلی به تاسو شي کنه چې تاسو اومنګبا ان شاء الله د خیر او رز خاوندان شو ميرمنه بشي یو دا, دا خوشاله یو دور بره شې دا خوشاله پختون خوا شه دا کنه خوشاله خیبر پختون خوا نو د دې کې आवाज ده نه چې ګنې به دا درس لور هنرونه دی دا به مونږ هیڅ د کو به کور کې نه اسو دې کې په کارخانو کې په ځایونو کې په انډاستريل سټیټس کې په دفترونو کې خډیر د روزګارونو موقې دی هغه تربيت پور کول شي د کوم چې اجت تخلقه غواړي دا اسمه محکمه ویلو کنه چې د پاکستاني او دوست ملک یو لک کسان اوختل چې موږ یو لک کسان د روزګار لپاره راولېږي خټنخه بهتري د احیائش خوراک میډیکل یو شیبل شي هر څ سره برابر پټول وطن کې حکومت چې کوم دی له پیله او ګرځیدل او پسو میاشتو کې اله 14000 کسان برابر کړی شو په ټول وطن کې صرف 14000 کسان برابر کړل شو هغه مغیلت تعداد را برابر کو هغه ملک ته اولی غلو باقی و تا مازراتو کې موږ سره خوشکل خلق شته دی نه داسې خلک شته چې هغه کارو کې هغه روزګارو کې هغه کارخانه و چلی هغوي دفترونه چلی هغه په ټیکنالوژي پويږي هغه د وخت په ضرورتونو باندې پويږي او د هغه مطابق د خپل موټو د خپل صلاحیت اظهار کوي نو دا اوس خبره غواړم چې سلور اتیه 10000 پوسټونه د څلور اتیا زره پوسټونو لک پوسټونو کو نه د ګندا څلور اتیا زره خاندانو د د مستقبل خبره شو بیا څلور زره ات خاندانو چې پارغندان کش پګته پا کسان خو خامخوینه ګوري چې په زرګونو خلک دینه متاثر کیږي بیا دا پیسې ټکی چې وطن تراځونو ډیر خ د زر مبادله پی جوړې کو زم خپل ژوند په هم چې کم دین خو کېږي خول کېږي فراخه خو کېږي مزيدار کېږي د احترام ډ کېږي خو موږ سره خلک نو او نشته وکمطواړي چې کم خلک د بهر تلو شوکانې کنا ځوان کول کې دامی او چپد مجبورې هم ده چې څوک وی بیا ته پرایاد شوږي څوک پرزاد عمل کوي او یا ډیر غریب شي یا د یار د لاس شوซีน نو غريبي ډیره ده او یارانم غواړي چې بهر لاړ شو یا مشران غواړي چې بهر لاړ شو نو خبر ده چې خمو کپلاس ورځي بندته نو لاړ شي دنیا کې سرې خدغه په جاس کې نه ګنټه واپس بندا په بلمر کې ګوزيږي او د فون خوشتري بس دا لايف خبرې اترې خداشه نه چې بس ټمټر وینځ مو مرچکی میچ کم دی نو لندګډي دی وداګه د ډکې تو شو کوم اوره ګا پهوال اور ټک ټک ناره یی په دې فزول خبر ځان لمازغه مستړک لنده لنده خبرې وی تاغه بیا ای دی چې وی خبره لنده لنده وایا اوس باکه ماس د پاسه راشی چې پاسونه لنده لنده خبره مختصر مختصر خبره کار لموقور پکار د کار له وخت په کار دي چې کار او کې بنیا ده سو izda so, کې اوبل ته وخې دا نه چې بس یزدم کول او بزن پورم چې کوم دې محدود اوسه تل بل بند ده دا, دا. لکه د خو کولو 45 د کول پکار دي په ژوند کې خومغه د پیسو ګټلو چې 40 د ګمننګا د ځان جوړولو چې 40 د ځانم د دیوالونو تاوولو چې 40 کومونکا د سر قانون غړولو 40 ځنک مونږ د عزت ورکولو 40 ځنک مونږ د احترام 40 ځنک مونږ نه د همدردۍ جذبيه لګیا د ختمي گی مونږ په بل باندې خوغیدو هغه چل لګیا د په هیرېدو د مونږ د بل په غم باندې خفکی ګونې پتنه کی عجیبات سوچ ته دخل کول راغله بلکه اکثر خلکو په کمه داسیم کتلې دي شریده بل په افغانستان او د بل په پریشانه او د بل په تکلیفونو خوشحالي کی دا لري بدبختی د دې شذونو نزان ریسل پکای دوی سیالي پدې کې پکارده چمه یو هنر زکه ما لاسو کسانو توقولو او دابل نر چکم دی کنه کاکاز وی د نر شي دي شلو کسانو توقيلو دا سيالي دنه پدې مثبت سيزونو کې سيالي پکار دنه کور کلي بم بیاخي او تاسو زکه اکثر د پنجاب د یو کلی مثال در کوم چې ډېر خولي پدې سوشل ميډيا باندې پروتم دیغه تاسو ګورنه ټول ګير چا پیره پټي دي شنو ژر پټي دي چرته فسلونه پاخه دي چرته نه دي پاخه او ټول نيز دي نيزه کلی چې واړه واړه کلی لګ لګل سلشل شلکور نه دي پکې ټول کچاکورو نه دی او یو کلی پکی دی پمیش کې هغه ټول پوخته غټ غټه بنگلې دی پکی غټ غټ پکی بهترین ماربلی پکی لګېدل بندر یان چې په دې دومره لوی علاقه کې اینه درون شات غشت دی چې دایو کلی پکی ولې پوخته نو داغه خبره ده چې پاګه یو ځوان داسې و چې هغه کوشش کوو چې چلی زکه مده غټه چلی زکه پدی خورو کې په وطن کې مخاور ځار شپه به هر ملک ته نړیواله کې دیر خوارو ک خوښ سم کار وته ملونه شو بیاي سوشل میډیا ته الله سوځه ولو چې دا په فون باندې پیسې ګټیو هغه چې ما لس 2 لس 14 ډیر خوارو ک چاره ته خودلم نه پر دې وطن مخپل خپلوان می هم نوجبم سم نه راتله خو همت مینه پر خدا بیا میچل 18 کو 23 کال کې د خپل خپل خو او درې د مسل ورش پک کال کې خپل کمپاین جوړ کړې او <سؤال> وزداري ځان سره مې د کلی اغه ټول ملګري <سؤال> سبقيان اغه خپل خپلوان اغه تور سپین اغه ښه بد اغه خان غریب اغه ټول <سؤال> بنځان سره ملګري کړل او په کلی کې مو ته کمپنی جوړ کړه کمپنی د نیو شول وي بلډینګونه به جوړي کېږي کمپنی په موبایل کې دنه جوړې شو تا په امریکا کې دوه کمپنۍ پیسې بدل غټي مفته مزاده وي چې کمپنۍ مې جوړ کړو دا ټول خلق لګي دی په هغه کې په زرهګونو ډالر د بیاشتې غټي خو د عزت او د خپله مزه جونتيري ګاډي و سره ډیر پیسې ډیر سيزونه ډیر نو کوم دا زم په دې جوخت صوبه کې زم پدې وطن کې دا کار ممکن دي نو بیا زموږ پر پښتنو کې زم پدې پښتنو خوا کې څنګه ممکن نه دی راځي چې چا د 11 د نور ته ورخه یو چې چا ته نه دی زغه 11 کی نو پز د کړکه شرم نه دی پکار او په خیانه کې شومتیانه ده پکار نو داسې به ژوند مخکې کیږي داسې به زموږ دا کور چې لوي ګورديده بخولې کېږي دغه د خوشاله ون ډکيږي او په دې کې به د مخکې له د پاره د مونږه د پاره نوې نوې لارې پرانستل کېږي نو دا چې خبره راایته چې ښه خبره و نو ما تاسو سره شریکه کوم په کور کې کې په دې باندې خامخا بحث کې چې دا هنر به مونږه ایجاد کوو څنګه او دا کم کمونه در څلور هونرونو دی چې ډیر غټ غټ دي او ډیر واضح دي دا سمه نه چې ګنه ډیر پټ سيزونه دي او نه ډیر ګرانم نه دي چې ګنه دا سونه سبکو نه دی علاقانو ځوانانو جنکو ویلې دي کنه دا دینه اسانه دي او دا کراش پروگرام دی کراش پروگرام لکه دا به په میښتو په کالو نه روانده په ډیر په تیزی سره د هر پته یې سره په پدې باندې عمل درامد کیږي مخې د خلکو د یو ګیلو شي د کی پی یو د اداره د آی ټی پدایتهابات کې د دفتر شو غیر ډیر سلو ډیر په کلاره کلاره کار خو دولو په دوهفته کې په هفته کې به یو یا دوه کلاسونه واغوم دوه سلو سلو چې اخيره کې به نتیجه ډیره خاص رونخه تا خدا پروگرام داسې دی ډیزاین شوی داسې شیدا بته زوم وی زر به خلکو ته خو د لیکي او په دې کې به دلچسپي مونږ او تاسو په خپل خپل لوي واړه ټوله یې ځګول شي او ټول د دې نه استفاده کول شي په کار چې د دې خې موکینا غټا پور تکول شي او په کور کې کی خوشاله راخوري شي په کور کې کې دا نشتی دا بادهمنی دا پوره خبره جنگونه دا په لګلګ چزونه مانه غوختنه راغخته دا وروک شي دا ټول اورس چې کمنه خلک په دپو په تړو باندې زلختی په غاړه ناشني چې لګ کارو کی لګ همت کی او لک شانتي دا خپل ژوندمخه کی او د بل ژوندمخه کی نو خبره خو ماسه رډیږي ځکه چې ټول اورس د دنیا جهان خبرونه راغونکو موسم چې راتلون د های کورټ مخه د دنیا غاډي ولاړو بسونه به د پولیسو وال او د د میډیا وال زمند ملګرو زني او بل خلک ولاړو ځکه چې پکې په پیښو او پکې زمانہ ته او شو اوس خو بس خبر راغی هغه چا و مو شو بیا بد دې کې سونه به مونږه خلاصي مونږ به آزاد مونږ به خوشاله یو سوکاله ملک خلق پيو یو یو قوم به یو په خبره به پويګو دنیا چې ترقي کړي د په علم کې کړي د په هنر کې کړي یو نوې आवाज په لوم کې کېږي نوې आवाज په هنر کې دوانه با یو ځکه کول غوړ سنگه چې د دنیا هم هغه څلواړی او کار هم کول غواړي دا نه خلکو پیسې رکه کې پیسې به نه خو کې پیسې څنګه رکه پیسو نو بغیر خو کار کوي نه خو چې پیسو په خپل او رکه کوي نه بیا خبره ټیک نه دا سونه د پکې پیسو په بند او رک شي کنه وی سوق چې د پیسو شي کنه هغه پیسې شي بیا نو بیا دا خبر هم بیا خوند نه کی هر څه په اعتدال خوند کی خو کار خجم کر خو مضبوط او خو کبي اراده سره نو اراده په کار دا او په کور کې دا خبره خوره کې چې هنر اجزه کو سکل اس دغو په دنیا کې د خپل او پښتانه خو الله ډیر تکړه ډیر سیحتمن کوم دې ډیر زره په خبره پوېږي او جرمار کوم دې په خبرم زره پوېږي په کارم زره پوېږي او جرمار سره راځي چې دا یو بل او جرمار زمغه یو مشر دي او دغه سیاسي مشر او خو دې چې په جرمه جمعه ته ډیر پوېږي داغه د کتاب دې پهغه باندې دا کتاب لیکل شوی دی شرمایه افتخار بالکل دا د میا افتخار میه سپ چې کوم دی زمونږ مشر داغه په ژوند داغه په حالات او داغه په حال او ژل او داغه په کوششونو داغه په قربانو باندې کلیشه وی کتاب دی او زمونږ د وطن بلکې د بین الاقوامی شهرت حامل شهافي اکیل یوسف زئی اې صاحب دا کتاب لیکلې دی یمپلزم یو ملګری دی ساجد افغان هغه د دې کارکتنه کړې ده ترتیب مرتيب کې مرست ملګرتیا کړې ده نو ډېر ښه کتاب دی د کار کتاب دی او د خواره کتاب دی ځکه چې په دې کې د یو اهم سړی د ژوند کیسه ده یو اهم سړی چې هغه ورکوټي وي او په وروقال کې د دوو درو کالو په مرکه چې کوم دی پلا ورفاټ شي د میا افتخار صاحب خبرم خبر دا او دا غوښلې خبرم په دې کتاب کې لیکته نو ځای را خبره دا چې په کلی کې بیا ژوند وی او غیر چا پیر د نخپل خپلوان او خلک دا چې تاوی چې ارشک ته په ټوکړز مکه باندې نظر ساتي چې د پتی څنګه ځان تکو په داسې حالاتو کې ژوند کول په داسې حالاتو کې سبق وای په داسې حالاتو کې ځان د میا افتخار څوک چې غازي میا افتخار دي او هلال <سؤال> امتیاز وته حاصل دي د حکومت پاکستان د تaraf نه هغه په বাহাদুরۍ په شجاعت هغه په قربانو باندې نو دې زه تر رسول چې د جرګو سړې شي د مرکو سړې شي د هجرو سړې شي د کار سړې شي دې تزان رسول د خارې غاړي د mehnat غاړي او د تسلسل غاړي موږ mehnat کوو وختانه ډېر خارې کخ قوم دی و ډېر چپئی قوم دی مهنت کوي نو بزدا سي اورلاندو دي چې بس سمورلاندو دي زانم ته ورلاندي کې او کمرد وې دا غر تر په شا کې جوړه مې خوب بزدا دي او ساتو دي او ورځو یا د سورهو چپئی اته رشي بس بیا په آرامي مهنت اغه خوان کوي چې ای کته سالزلی امو سالزلی روان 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 وی او بیا ډېر وخت دیر چې دغه نتيجه راوتل شروع شو هغه نتيجه بیا د یو کسته پار نه وی دي یو زید پار نه وی دي یو کور د پار نه وی دي د یو کلی د پار نه وی هغه د ټولو خلکو د پار وی میا افتخار شه بیا افتخار حسین هغه په دې پیمانه باندې پوره پروزي او د کتاب لکی چې شاید چې په دې صوبه کې میا افتخار حسین یو داسې واحد سیاستدان یو داسې واحد کارکوند یو داسې واحد سړی دی یو داسې واحد دوست دی یو داسې واحد همدرد بني ادم دی جه ټول خلک په دې متفق دي چې میا شپ خسرې او دا وړ خبره ني دي چې په پښت کې چمګه رائے قائم او چې هغه د سیاسي څونډه په میدان کې نه بس بیا غوږم چې نو مې خپل مړه بس خلک پرې کېد کنه هغه پرې کېد بل بس هغه پرې کېد کنه افلان کې دغه خورته نو مخه هغه هغه مړه بس پلار پني کرا روان دي دا خو د هغه د جیداد او د هغه د جاگیر خو داسې د میا شپ په شانتي خلک چې دا کار خلکي هغه د نظری خلکي هغه د سوچ خلکي هغه د وطن د پاره کارک ایوتن پرستۍ کوم پرستۍ انسان پرستۍ او خدا پرستۍ نو بیا د خلک د هغه قدر پکاري د هغه استاینه پکاروي ساتانه پکاروي د هغه خصمانه پکاروي په دې کتاب کې هغه ټوله خبري دی چې د هغه ژوند د هغه احاتکې چې هغه د یو طالب علم په هیڅ باندې د سی‌ایسي سرګرمو حالې ځلې شروع کړل تربیته او مخکبه داسې خلکو تربيت کې دو باقاعده په جمعتون کې به سیشنز کې دل باسونه باقاعده خبره به خبر کوي د مشران پورته وخت ورکول کشران بناستو او ریدل به او داغينه به خبره طریقا شليکه اجز د کول اوس خو بس داسې لک صورتحال بدل شته شو ار سو تیز شو کنه بس او تیز رفتاره موږ هلكه پلکنه بس دا ټل کوم دا ټول خلک وسر داسې هلكه پلکه شو <تصفح> نو میا سر داره دور خلک دي دا درانه خلک دي دا هلكه پلکه کی جنازه که چي دي پاخه راګونځ د کډیدین پاخه سورونه کاګی پخ خبره کوي کچه خبره نه کوي جذباتي خبره نه کوي د بدمنه خبره نه کوي د زورو د تشددت خبره نه کوي د زیاتی او د بلد حقونو د وهلو خبره نه کوي بلکې دا انساني بنیادي حقونو خبره کوي د ازادۍ خبره کوي د رائے د ازادۍ خبره کوي د بلد احترام خبره کوي او دا چې خلک چی وی کنن بیا دا د شمار خلک وي او د دې پجوان کې چې څومره تکلیفونه راغلي څومره مسلې پکې راغلي شهادتونه د دې په خپل کور کې لیکي کور که له کوتاست موو کې جیوې د بني ادم خپل <خرج> ځاتي کور خو نه وی غندا ټولې صبح زمغه کور د زمنګ کلی د ټول وطن زمغه کور د زمنګ کلی د ټول دنیا زمون کور د زمنګ کلی نو په دې کې بیا په وله خو ډیره اساني خو پکولو او پتیرولو باندې د ځنې مرحله ډیره زیاتې گراني ده دنده بالکل املا ماتې خو په বাহাদুর خلک تکړه خلک جوړور خلک پیاوري خلک اغې چې اغاده د ټول حالاتو مقابله او کې او خپل خبره باندې او درې چی ټیک خبري او یا هغه ټی خبر خلق ته ورورسېږي خلق پدې مجبور شي او د بنیادی خبرم ټیک کولا د بنیادیم ټیک نو دا د لوستو سره تعلق ساتي زموږ په پروګرام کې په کور کې لیکي کتاب خو بنپریدونکي ور کتاب کو بنیاد دي د انسان د پوهې د انسان د خبرې موږ د خبرې زده کولو د کتاب نام د لوستو ټکو نه او چې څومره کتابونه ډېر وي نو څومره کتابونه دستياب وی اویلیبل وی نو دا غی خوندوم ډیره مزه يم ډیره نو خبره په دې کتاب باندې د دې کېږي چې په دې کې ډیرو زموږ دوستانو زموږ ملګرو مشران په دې باندې خپل آرالې کلي دي او خبره په کې لیکلې دي دا مې خپل خبرې په کې شاملې دي ټول خبرې په ویلو وانینی خټلې خبرې په کټو سره تعلق ساتي نو دا کتاب د کټو دی او ګوره د اکیل یوسف زئی کتاب دی زرمای افتخار د میا افتخار حسین چې د عوامي نیشنل پارټي مشر دی او د ټوله پښتنو مشر دی چې مشرینو بساقه مشرې او چې ني مشرنو بساقه بیا ني مشرنو نو کتاب خدای ځان له خبره شو خوتہ شته سندرم او <سؤال> رمزه کې پروګرام کې سندرم زموږ یو وي او سندره دې لپاره چې کوم داخلي د اقون بدل شي بلکې د غوګونو د اقون بدل شي غوګونو سره رایا چې دې جمه کې ګور د غوګونو مداسه په خو به سندره غږې دې ما غوګونه کاغذونه او په کې پراته دې د لاور پنده دورو نه خو ځاسه یخني دا کنه چې دا بالکل ډوړي کې ده بدنه بالکل کده وقته کې ډور واچلو اوس خو ځوګر ډورا چولې مې شسر دومره ګراندې چې هغه خلکو بسغه چې چخ چې مخ چې لګولي او بزانه داسه کنه نو تراسو خپوي نو هغه کیسه خو تیر دی غره درانه درانه نو درانه درانکه خالی پتری پاتری هو دادا چې د دا یخ نزان بشپاته ډاکټر سر خدا خبرم کئ چې یخني چې دا کنده پدې خلو پدې سترګو پدې پوزه پدې غوګونو بدن ته نوځي ونکو تاسو دا پټو ساته او محفوظو ساته نو تاسو بدن ته بدن نه یخنی نځي او سوبر یخنی دنه نتی قانون بنده بیا ګړبيږي نه بیا دا چاکو نه ته چې کړه چکر چانې ک ټول بدن را پیږي اذنګه پروډوسر سي اوب دي بس یخنه والو نو دواف ته غریب پکټ تیر کړه وسنا ست خان دي نو خو په خپله ځان ګرم ساتي او بل خبره ګرم سره چې پېخنه کې ګرم ګرم سيزون اسکل پکا دي کاوس کل پکا دي چې اسکل پکا دي او بس کل پکا دي پېخنه کې بندزره ته وبنه کیږي او چوبنس کې نو ډاکټرانو یبه بدن مخږي او اډو کې بعدم مخږي او سترګې بعدم ګړې وډي نذر باندې ګډ وړ کیږي سرمن باندې راخکلی چونې پونی ویني ار څه ګډ وړینو وبخامه خاص کې تړمی دیوینو لا خ خبره ده بلکډی را خبره او کښنه کې خو دا مشران او د ماشومان ډیر زیاد خیال پکار دي ځکه چې یختي ودا سي یختي کنه کنه خو د مکه سو کې اول نو ه سیم په د پورتو نوای کې وای یخنه کې د ملو شمیرز یات چې کنه چېار پاسینو په اعلان مپاسې چې ټنکی کا کا د الله په کوبکی وبسغه سفر سرته ورسید نو د مشران ډیر خیال په کار دی او د ماشومان ډیر خیال په کار دی او د زنانو هم ډیر خیال په کار دی او د سړو خو څو خیال م نکي ځکه چې بسړي خو بذاقوي چې ګمدی د وس په نی جوړ دی نو سرهوم خیال په کاځه چې سړي انسانانی او سلیم چې ټیک ټاکې نو کار بکی پیسې به ګټي کورو نو په چليګي غرم خادیه بکی او کنه خدای مکه سړی پرې وته نو ډیر फरक تریږي د هر انسان خپل خپل زیوی د هر څه خپل خپل برکت وي نو د هر څه لګلګ خیال بلکې ډیر ډیر خیال په کار دی تاسو او سندره اوره او سندره روز از به ذات سویمه تاسو په خپل باندې وره د شپینه کنټره ذکر دی پکې شپینه کنټره د امن علامه منتاسو به شپینه قله کوی د کمټره به باقي خلکو د خلکو بهر د ټوټکی موټکی د پدې باندې نه دا کیږي د مشاران پی پوئیږي تاسو وره د سندره بیا به سره نور خبرې کوی ټلیفون کالز به مننه خپل پروگرام کې د خیر سره